السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه یم تاسو تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې. الله خوشحاله او آباد ساته. ملګرو څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو کته چې دغه شانتي ویډیو موږ څنګه تاسو ګورئ سیمپل اسانه طریقه ده. نو زه د ویډیو تر ته ویډیو سره سکپ کوم او چې ویډیو مو سره خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ او چې تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته نوی راغلی یې نو زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، خو هغه سره د بیل آیکن ضرور کلیک کړئ او په حال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې دررسي. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. خملګرو تاسو برابر خپل کاین ماستر به اوپن کړئ او ځان پر پلس په آیکن باندې تاسو کلیک واخلئ. دلته کې تاسو سلیکټ کړئ 1 by 1 داغه نه پس به تاسو دلته کې راشي او خپل پیک په ګانته کم پیک باندې تاسو ویډیو سزاوي هغه پیک باندې ځګنه تاسو سلیکټ کړئ. زه دلته کې دا پیک ما سلیکټ کو دا به تاسو سلیکټ کړئ هغه لاندې پر پیک باندې تاسو کلیک واخلئ. دا پیک به دومره غټ کړئ چې څومره تاسو خپل ویډیو سزاوي هغه غټ کړئ. هغه نه پس به دغه لپاره پر کرافټینګ پر اپشن باندې کلیک واخلئ. په دې باندې چې په دې کله کلیک واغستو دلته کې به تاسو په دوه کرخو باندې کلیک واخلئ. دا غنه پس به تاسو دینه بیک شي چې دینه کله بیک شوي بیا به دوباره په لیر باندې کلیک واخلئ او بیا په میډیا باندې کلیک کړئ. نه سوري په میډیا باندې نه تاسو به چې کوم دی په لیر باندې کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ ایفیکټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې ایفیکټ باندې تاسو کلیک واخلئ به لاندې لاړ شي او دا یو چې کوم اپشن دی بیسیک ایفیکټ صحیح شو. دا بیسیک ایفیکټ چې کوم دی تاسو په دې باندې کلیک کړئ او دې ځکه تاسو ته یو سلیکټ کړئ. صحیح شو چې دا سلیکټ کو هغه نه پس به تاسو دې نه بیک شي او دا یو چې کوم دی سیټینګ باندې وکړئ کوي او دا بل راغټ کوي. صحیح شو دا سي چې تک زوم شي دا سي تاسو کته شي دا سي دا غنه پس به چې کوم دی تاسو دې نه بیا بیک شي چې دې نه کله بیک شو لاندې په دې باندې وکړئ واخلئ په بلر باندې او دا به داسي یو سایډ نه داسي راغټ کوي. صحیح شو چې دا راغټ کو هغه نه پس به دا ویډیو اخري سره پورې بوځي دا سي چې تاسو کله بوتلو هغه نه پس به تاسو دې نه بیک شي تاسو کته شي دې چې به دغه شانتي دې سره برابر راولئ. تاسو بیا پرې برته سور باندې کلیک واخلئ او دلته کې به 3 ډاټ باندې تاسو کلیک واخلئ. صحیح شو دا 3 ډاټ په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کلیک واخلئ دلته کې تاسو ته لیکلئ ډوپلیکیټ تاسو کته شي په ډوپلیکیټ از لیر باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغستو دا پیک تاسو کته شي دا تاسو سره داسې راشي تاسو کته شي دا دغه شانتي په پرې د لګ براغټ کې په دې ځکه وایي چې خپل مقدار باندې دغه سي برابر راولئ. دا غنه پس چې کوم دی تاسو کله دا راوستو هغه نه پس به تاسو د چلو کوي چې دلته کې به تاسو په میډیا باندې کلیک لیر باندې کلیک واخلئ. دلته کې په میډیا باندې کلیک واخلئ او دې ځای کې چې کوم دی یو ویډیو دا هغه به تاسو اډ کوو پکې مونږه د دې ویډیو چې کوم دی د دې ویډیوګانو لینک ما زه تاسو له ډسکرپشن کې درکوم. په دې چې کې کم مټیریال موږ یوز کوو هغه لینک په ډسکرپشن کې پروت دی تاسو ته شي هغه ځای را ډاونلوډ کولی شئ. نو موږ په دې پیک باندې لاول کلیک واخلو دا پیک چې کوم دی دا لاول موږ اډ کوو دا به دغه سره راغټ کوي. صحیح شوه تاسو کته شي دا بل وړو کې کوي دا به چې کوم دی یو منټ په دغه حساب باندې تاسو کته شي دا په دې حساب باندې پرې لاندې دا به چې کوم دی خو راغټ کوي. صحیح شوه چې دا تاسو کله دې سره راغټ کو دا غنه پس به تاسو کوم دی په دویم پیک باندې کلیک واخلئ. دا کم چې دا یو پیک دی په دې باندې کلیک واخلئ او دلته کې لاندې راشئ په دې کې دي او دلته کې په کرافټینګ پر اپشن باندې کلیک کړئ او دا چې کوم دی دا به سي کټ کوو موږ اوس خاله دی پیک سره چې کوم دی په یو حساب باندې موږ دغه سي سپین دغه پورې به داسي راکټ کړئ. تاسو کته شي دغه سي دا به سي بره کوي داسي دا لګاو دې سره په حساب باندې دغه سي برابر کټ کړئ. تاسو کته شي دا غنه په چې تاسو کله کټ کو دینه بیا بیک شي ولاندې په دې دغه باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې سپین پیک باندې دا کوم سپین پیک چې کلر کوم دی دا سلیکټ کو دغه ولاندې لاړ شي او دلته کې پر بلینډینګ باندې کلیک کړئ او دلته کې به تاسو کلیک کړئ ملټیپلای. صحیح په دې ملټیپلای باندې تاسو کلیک واخلئ. تاسو کله چې تاسو په ملټیپلای باندې کلیک وکړئ هغه نه پس به تاسو دینه بیک شي چې کله بیک شوي بیا به دوباره په دې لیر باندې کلیک واخلئ په میډیا باندې کلیک واخلئ او دې ځکه بل پیک د موږ هغه راخلو بارډر د په بارډر باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو د اپشن سلیکټ کړئ چې دا اپشن تاسو کله سلیکټ کړئ دلته کې فل سکرین باندې تاسو کلیک واخلئ. تاسو کته شم چې دا بارډر چې کوم دی دا وانټ سپین شو دا سیټ دا بارډر هغه نه پس چې کوم دی دینه بیا بیک شي او لاندې په دې بارډر په دوباره کلیک او دا به سي راغټ کړئ د ویډیو مقدار پورې به تاسو برابر راولئ. چې تاسو کله دا برابر راوستو هغه نه پس چې کوم دی د سر ته براشي او دې کې وسته ته کوم یو بل ویډیو چې کوم دا اډ کو په لیر باندې کلیک واخلئ په میډیا باندې کلیک کړئ او په دې کې به دا ویډیو چې کوم دا به موږ اوس راواخلو. تاسو کته شي دا موږ راواغسته تاسو کته شي دا به دغه سي برابر دغه سي دغه کوي. صحیح شو تاسو کته شي دا سي بغټه کوي او بیا به دا چې کوم دی د دې به هم کراپینګ موږ اوس کوو په کراپینګ باندې کلیک واخلئ دا به هم دغه پیک پشان
پیک چې څومره دی هغومره به دا دغسې راکټ کوو مونږ. صحیح شوه. دغسې د هغې نه پس به دا په دې ځای کې بیا دا داسې برابر کوي. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ دا پسې بیا لږ راغټ کوي دغسې. تاسو کتلی شئ ملګرو دا چې دغه شان برابر شو. د هغې نه پس بیا دلته کې لاندې لاړ شئ او دلته کې بلینډینګ اپشن به وګورئ. په دې بلینډینګ باندې باندې کلیک کوئ، لاندې به لاړ شئ، په سکرین باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په سکرین تاسو کله کلیک واخلئ بیا به لږ بیک شئ. تاسو کتلی شئ بیا به داسې کار وکړئ چې په دې لیر باندې به دوباره تاسو کلیک واخلئ، په میډیا باندې به کلیک واخلئ. چې تاسو کله کلیک واخیستو په دې ځای کې به اوس مونږ خپل یو که تاسو سره خپل لوګو وي نو هغه لوګو پکې تاسو اډ کولی شئ. نو ما سره خو دغه لوګو ده، دا به زه راواخلم او دلته کې بره په دې سر کې به داسې فټ کوئ تاسو. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ د هغې نه پس به دا لوګو چې کوم دی دا به هم دغه شانته کې غټه کوئ. صحیح شوه. یا تاسو کله غټ کړه د هغې نه پس چې کوم دی بیا په لیر باندې کلیک واخلئ، په میډیا باندې به کلیک واخلئ او دلته کې اوس بله یو ویډیو د هغه ویډیو به هم مونږ راخلو. هغه ویډیو په دې کې مونږ اډ کوو. نو زه هغه ویډیو ګورم. دا یو ویډیو چې کوم دی دا به تاسو راواخلئ دغسې چې دا هم راواخیسته دا به داسې راغټ کوئ دغسې. صحیح شوه. چې دا هم راغټ کړو دا به لاندې راوړئ، په دې ځای کې به دغسې فټ کوئ دغسې. د هغې نه پس به چې کوم دی لاندې راړ شي او په دې ځای کې به تاسو بلینډینګ اپشن باندې دوباره کلیک واخلئ او دلته کې به لاندې لاړ شئ، په سکرین باندې به کلیک واخلئ. هغې نه پس به تاسو بیا بیک شئ. چې بیک شئ په دې باندې به تاسو آواز بند کړئ. صحیح شوه. په دې کې به دوباره لاړ شئ او په دې باندې به دا سپیکر دا اپشن دی په دې به کلیک کړئ او دلته کې به دا کلیک کړئ د نیم آواز بند شي. بیا چې کوم دی په تاسو به خپل سونګ چې تاسو سره کوم وي هغه به تاسو راخلئ. نو په دې ځای کې تاسو په سونګ باندې به اډیو باندې به کلیک واخلئ. دې ځای کې نو هغه سونګ ورسره خپل یو سونګ به ورسره اډ کړئ. چې کوم سونګ باندې تاسو ویډیو سازوئ هغه سونګ به دې ځای کې تاسو راواخلئ. صحیح شوه. که اوس دا سونګ دی دا باندې ما کلیک کوو، دلته کې به جیم پرې اپشن کلیک کړئ، خپل سونګ چې کوم دی هغه به ورسره لاندې تاسو اډ شي. ښه ملګرو تاسو کتلی شئ زموږ ویډیو چې کومه ده هغه په دغه طریقه باندې تیاره شوه. نو زموږ ویډیو ډېر زبردسته تیاره شوه. د هغې نه پس به تاسو چې کوم دی ویډیو سیو کوئ نو بره چې کوم دی د سیو د اپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخیستو د هغې نه پس به چې کوم دی لاندې په دې ایکسپورټ باندې کلیک واخلئ. تاسو سره به چې کومه دا ویډیو هغه سیو کېدو طرف ته روانه شي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي. که ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مهاله راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای بای.